سلامونه نیکی هیلی د منار میډیا درنو لیدونکو هیلی د چجور روغ بایست خوش و خوشحال بایست د ملی مشر میرویس خان نیکه پخوانی کور ته راغلی د دا استوګنځای ته راغلی چې د په دغه کور کې اوسېدی دغه څنګ د ده د استوګنځای او کور و چې اوس هم د دې د کډوسیانو او لمسیانو څخه څوک پکښې اوسېږي او هغه شاته مسجد شریف دی چې په دغه ځای کې د لمنځونه کول هغه مسجد شریف و د عبادت ځای و د دې د کورنۍ څخه شپې الله جان مې څنګ ته ولاړ دی نور معلومات به شپې الله راکړي مهرباني شپې الله جان د دغه کور په اړه راته وایي څومره وخت چې تاسو پکښې اوسېږي او څومره نور معلومات ورباندې لرئ بسم الله الرحمن الرحیم دا کلا چې ده د حاجي ميرويس خان نېکه عمارت خپله جوړه کړې ده او د هغه وخت څخه فعاله ده دا چې ده عمومي درې دروازې یې درلودلې یوه کوچنۍ کوه چې د پلانو د سلای ده هغه نړېدلې ده او وروسته بیا بل دیوال پر جوړ شوی دی بله چې ده دا د کلا عمومي دروازه ده او د دې څخه بله بیا شاته بله دروازه وه چې هغه پخوانی جو دلته ولاړو او دوی به هلته مرکې او جرګې کوي د هغوی درو دروازو څخه یوه دروازه چې عمر کلا عمومي دروازه ده دا پاتې ده بله کلا په منځ کې چې دي پنځه خوینې د هغه وخت څخه پاتې دي د هغو پنځه خوینو تر څنګ یوه دانه د لانچه یوه دانه سوپ خاص په پخوانی جوړ کې پاتې ده په هغه وخت پر هغه جوړ باندې پاتې ده د نېکه لاکو کې نه وي شاید هغه وروسته د جنګو له امله څخه ویجاړ شوی دی هغه لاکه څه شوی شوی کلا هغه د منځ دروازه چې وه چې کلا په منځ کې یو دیوال چې کلا په دوو برخو ونیویشل د هغه په منځ کې یو دروازه ده چې هغه دروازه هم اوس پاتې ده تاسو نورې ودانۍ پکښې جوړې کړې چې خپلم بیا پکښې جوړ کړې د هغه وخت خو دا پنځه خوینې چې ما زما پنځه خوینې یو څو په یوه د لانچه پاتې ده نور زموږ استوګنه پکښې کړې نو موږ د خپلې استوګنې لپاره نورې ودانۍ پکښې جوړې کړې نورې خوینې هم پکښې جوړې کړې ښه ښه د هغه پخوانۍ څخه څو ځایونه پاتې دي چې خلاص نه یې کولې پر خپل لار باندې پاتې پنځه غټې خونې پاتې دي ګمبتې ښه جوړې دي یوه دانه کوچنکه د لانچه پاتې دي چې دا د خونه پر څنګ باندې ده او بل د هغه وخت څخه یوه ناسوب پاتې دي چې هغه خپله د ميرويس خان نېکه شخصي سرای ته ورکړي دغه دروازه هم هغه د پخوا دروازه ده هغه د هغه وخت دروازه د کویا دار نه وي دا د هغه وخت دروازه د هغه وخت څخه جوړه ده اوس هم معلومېږي چې ډېره دغه شوې ده پخوانۍ ده پخوانۍ ده ویجاړه شوې ده ښه ښه او هغه طرف دې کوین باندې د مسجد دی او مسجد هم په خپله پر هغه پخواني شکل باندې دی خو اوس په ګچ باندې سپین سوی دی په جوړه شتیا پخواني مسجد په دې کونج کې دی کوچنه کدغه وه او حجره ده چې په ده به بیا هلته د هېواد دی عبادت درنو لیدونکو د شپې الله جان د خولې څخه مو واورېدله چې په سرای کې داخل هغه پخوانۍ ودانۍ هم پاتې دي په خپل اصلي شکل کې ځینې خو ځینې ودانۍ دي خپلې نورې هم پکښې جوړې کړې دي هغه شاته یې مسجد شریف دی دا چې اوس دوی پکښې اوسېږي استوګنه پکښې کوي نو ځکه تکلیف نه ورکړو داخل سرای ته نه ورځو ټول معلومات دا همدلته راکړو مسجد ته هم ورځو څو کلیپونه هلته هم نیسو بیا نو د ميرويس خان نېکه زیارت کوي درنو دوستانو مخکې مې یادونه وکړله چې د ميرويس خان نېکه ځانګړې حجره او ځای چې دلته په دی کښېناستئ عبادت وې کوئ او د ده د ناستې ځای و چې هغه اوس پخوا شکل کې جوړ دی هغه د پخوا جوړې دی نور جوړ شوی نه دی او که چیرې مثلا نور مصرف ورباندې وسي او خپل هغه تاریخي قدامت له لاسه ورکوي نو پر همدغه شکل چې پاتې شي ډېر به ښه شي نو درنو دوستانو نورو برخو ته هم ځو تاسو له موږ سره اوسېږئ
سلامونه نېکه هلی درنو لیدونکو مخکې یادونه وکړله چې د ميرويس خان نېکه زیارت ته به ورځو د خیر سره داخل د زیارت مو ګورو زیارت ته مو ورځو کور مو ولیدی د ده عبادت ځای و مسجد شریف مو ولیدی چې هغه ځای څخه دغه مقبره او ځای دی هغه د ده د زیارت دی داخل ورځو درنو دوستانو تاسو زموږ سره واوسېږئ تر څو وپوهېږئ چې ملي مشر ميرويس خان نېکه څوک و اوس یې استوګن پخوانی استوګن ځای کوم ځای و اوس مقبره او زیارت یې په کوم شکل باندې جوړ دی له موږ سره واوسېږئ دوی په وخت کې ښه بهترینه چاپیریال جوړ کړی ښه شین چاپیریال جوړ کړی داخل عمر د ميرويس خان کې زیارت څخه لیدنه کو تاسو له موږ سره وست درنو لیدونکو دا نو د ميرويس خان کې پیژندنه ده چې په کوم کال پیدا شوی دی د چا زوی دی د ټول کورنۍ پیژندنه ده حاجی ميرويس خان نېکه د سالم خان زوی په خاطر هوتک په کال 1400 هجري قمري کې زیږېدلی دی نورې هم د ده اړوند معلومات شته او دغه هغه د ده د پیژندنې لیک دی هغه هم د حمد لوحې په شکل جوړ شوی دی چې د کندهار د اطلاعات کلتور ریاست لخوا ورته جوړ شوی دی ورته ترتیب شوی دی نورې نظارت هغه په پخواني شکل باندې جوړ دی پخواني ترتیب سره جوړ شوی دی شکل باندې جوړ دی هغه په پانی ترتیب سره جوړ شوی دی ملي مشر ميرويس خان نېکه زیارت مقبره ده ځینې ځینې تخصصي او څومره معلومات چې موږ لرو بیا د اطلاعات کلتور ریاست لخوا ورته پاملرنه شوې ده او تر خپل حده پورې یې جوړ کړي او تنظیم کړي یوازې مقبره موجوده ده